الرحمن الرحیم ما ته ځان پته د مونځ مې کړی خو چې د چا سره راغلی یم د هغه راته پته نشته او دغه شعرونه دي چې چېرته چې نه کېدله ما په هغه لار وکړله چېرته چې نه کېدله ما په هغه لار وکړله د امن چغه مې په سر ورته د دار وکړله مونږ چې ورکړی و خپل سر د کوم سړي په عظمت هغه سودا مو د سالو او د داستار وکړله مونږ چې ورکړی و خپل سر د کوم سړي په عظمت هغه سودا مو د سالو او د داستار وکړله او هلته په ملا مې بیا د کفر فتوې ولګېدې چې ما خبره د ملا او د سرکار وکړله هلته په ملا مې بیا د کفر فتوې ولګېدې چې ما خبره د ملا او د سرکار وکړله اوس دې راتلو سره به مرګ ته غاړې وتی یمه ما زندګي درته په داسې انتظار وکړله اوس دې راتلو سره به مرګ ته غاړې وتی یمه ما زندگی درته په داسې انتظار وکړل او دغه غزل دی چې تنهایی داسې به د درد تر حده ورسېده تنهایی داسې به د درد تر حده ورسېده بیا ټوله شپه به مې د سترګو نه رڼا بهېده منم یوسف ښکلی و ښکلی و خو دومره نه و زما نبي ته به قسم دی چې ښکلا پسخېده منم یوسف ښکلی و ښکلی و خو دومره نه و زما نبي ته به قسم دی چې ښکلا پسخېده ښه پوهېدمه په یارانو خو ما څه کړی وی دا زندګي د دې مارانو بغیر نه تېرېده ښه پوهېدمه په یارانو خو ما څه کړی وی دا زندګي د دې مارانو بغیر نه تېرېده زه چې د ځانه انتقام اخلم نو حد کومه دا خاموشي کمبخته ما نه هسې نه یېرېده زه چې د ځانه انتقام اخلم نو حد کومه دا تنهایی کمبخته ما نه هسې نه یېرېده چا چې په خپله سینه کې راټومبلی خنجر عجیبه نه ده چې په سلې مې بیا هم جړېده چا چې په خپله سینه کې راټومبلی خنجر عجیبه نه ده چې په سلې مې بیا هم جړېده زه چې راتلمه ما جړل او ښه بلها مې جړل هغه چې تلله نو په ما پسې بلا خندېده زه چې راتلمه ما جړل او ښه بلها مې جړل هغه چې تلله نو په ما پسې بلها خندېده او اخر مې چغې کړې ټینګ نه شوم بیا مې بیا چغې کړې دا خاموشي مې په سینه کې د مودو شورېده اخر مې چغې کړې ټینګ نه شوم بیا مې بیا چغې کړې دا خاموشي مې په سینه کې د مودو شورېده تیزه سیلۍ نری باران او د چا تورې زلفې په داسې حال کې به حسانه ډیوه سبلېده تیزه سیلۍ نری باران او د چا تورې زلفې په داسې حال کې به حسانه ډیوه سبلېده ډېره زیاته مننه صدر صاحب په اجازه باندې اجازت دی دغه نظم به ووایم دا ملګري غوښتنه کوي څه ځای کې به رانه هېرم شي خو عذاب په عذاب پسې عذاب دی د مودو نه راروان دی زمانو نه راروان دی د پیړو نه راروان دی هر چنار مو سپېره شوی هر نفتر لوګو وهلی بورا هم د کلي تلی ګودر هم زموږ وران شوی د هر بام سنگر جوړ شوی مینه دلته د اوس یره د هر چا په مخ کاریږي د لمبه لمبه ماحول کې مرور رانه ګلاب دی په عذاب پسې عذاب دی په عذاب پسې عذاب دی د مودو نه راروان دی د دې دور عجوبه ده عجیبه ده عجیبه ده د پردي وطن تندرونه اوس زما په سر پرېوځي هم هوا کې ویشتې ګاڼې د پښتون سر له رادرومي نه مو توره ګناه یاد شي نه مو سپینه ګناه کړې ملاسته غوا هم خدای شته دی که د چا مو پاسولي پښتانه دومره حساس یو د هندوانو مړو ایرو ته خو مونږ 3 ورځې جړلي خپل پرهر نه مو تار ویستی خو د بلو خوږ مو ګنډلی بیا دا وخت زمانه ولې اخر ولې د کم سیز انتقام اخلي چې الټه مو په حساب دی په عذاب پسې عذاب دی په عذاب پسې عذاب دی د مودو نه راروان دی د دې خاورو ونو بوټو سیند اوبو او ګټو لوټو د بارودو خوند اخیستی چې مې زوی څنګه پیدا شي په بارودو یې ټکور کم چې لږ لوی شي د مکتب شي د مکتب نه یې پټومه وایم هسې نه چېرته په لار کې هسې نه چېرته بازار کې د دې زوی غوښې سبا مې په کتاب پسې نښتي په نصاب پسې نښتي په دیوال پسې نښتي د ژوند پال پسې نښتي د دې
د دې یرې اخر پلار یم دا د ګل په شان بچی مې د کور ګوټ کې د مودو نه د پنجرې لاندې ساتمه خو چې دا بچی مې لوی شي سبا څه به وایي ماته رښتیا څه به وایي ماته چې کاکا به وایي ماته که ماما به وایي ماته مسیحا به وایي ماته که بلا به وایي ماته په دې هر څه خو چې دا بچی مې لوی شي سبا څه به وایي ماته رښتیا څه به وایي ماته چې ماما به وایي ماته که کاکا به وایي ماته مسیحا به وایي ماته که بلا به وایي ماته په دې هر څه ښه پوهېږم خو زه څه وکړم خالقه پرون پلار مې چا مړ کړی نن د رور سر ته مې ناست یم هسې نه الله دې نه کي سبا دغه ګل بچی مې په اوږو باندې اخیستی دلته مرګ د ژوند په بیه دلته مرګ بلار ځان دی هر سړی د ځانه تښتي په لټون د بل جهان دی ما نه مرګ د ژوند کتاب دی ستا نه مرګ د ژوند کتاب دی په عذاب پسې عذاب دی په عذاب پسې عذاب دی د مودو نه را روان دی د نړۍ په هغه سر کې چې اوس څوک هم بارود جوړ کړي زر یې دې خاورې له راوړي په پوښتونه یې تجربه کړي د نړۍ په هغه سر کې چې اوس څوک هم بارود جوړ کړي زر یې دې خاورې له راوړي په پوښتونه یې تجربه کړي تجربو لره پیدا یم حادثو لره پیدا یم عزتونه مې تار تار شو عظمتونه مې تار تار شو خویندې میندې بې پردې شوې زلمي ټول خو مې خالقه ته یې وینې ښه خبرې د پردي جنګ شهیدان شو اتلان مې ټول وده دي بدر صاحب اتلان مې ټول وده دي باباګان مې ټول وده دي د جرګو خلک مې نشته د خبرو سړي مړه دي دا ستار هغه چا په سر کو چې یې سر د روپۍ نه دی اتلان مې ټول وده دي باباګان مې ټول وده دي د جرګو خلک مې نشته د خبرو سړي مړه دي داستان هغه چا په سر کو چې یې سر د روپۍ نه دی دا مو لویه المیه ده د خپل حاله خبر نه یو د خپل پاله خبر نه یو هر سنګر کې مې دشمن دی راته خپل رور کېنولی زما لاس زما ګریوان دی عجیبه شان امتحان دی خپل تاریخ نه خبر نه یم که خبر یم حسانه هغه دومره بس خبر یم دروغجن مې ټول نصاب دی په عذاب پسې عذاب دی د مودو نه